نبي كريم صلى الله عليه وسلم وفات فيه. حضرت عمر جرل عمر جرل عمر هذين انسان چڑیر سخی کنا دیر زیاد سخ مزاجی خلق وچ دل بم لا جڑا ورزی بخبل زندگی فچ دسی انسان اول جڑی نا فچ بیا جڑی کنا مخلوقات جڑی رخبل زان سر ابو بکر صدیق سے منع کوئی تو دونا غٹ سڑے تے جڑی اسکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام جسم مبارک داسی پروتو حضرت عمر را گئی تو حضرت ابو بکر صدیق تے مجڑا مجڑا الت حالات خراب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی ادرد خلقتا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين نبی علیہ السلام وفات شو اے خلق ابو بکر صدیق سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت نقل کرے دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نبی علیہ السلام وفات شو کہ تاسو نبی علیہ السلام عبادت کوے چرتا نبی علیہ السلام بالکل عبادت مکے واپس مرتد شی او کہ تاسو دا اللہ جل شانہ عبادت کوئی پا اللہ مرگ ناراضی هر عمر جڑل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اما نہ کو مجاڑا زبا ولی نہ جاڑا زبا ولی نہ جاڑا داس مقام خو نبی علیہ السلام جسم مبارک تا پروت نبی علیہ السلام جسم هر عمر رضی اللہ تعالی عنہ یا رسول اللہ بی ابی انت و امی یا رسول اللہ زما مور بلا دے پتہ من قربان چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام زبا ستا بجدائے ولی نہ جاڑم لقد كنت تخطب الناس على جذع النخله ستا مسجد نبوی کی یو دکجوری یو تنا و تنا اغیتا بتا ڈڑا والے ہو دا جمعی خطبہ بدوی یا رسول اللہ بیا فلما کثر الناس اتخذوا لک منبرا کل چی خلق سیواشو یا رسول اللہ نبیا صحابہ اکرام استادا پار یو منبر جوڑ کو تچی کل دا خپلی اجری مبارکین رویت یا رسول اللہ افلما تجاوستا کل چی اغستن تا کراس کلاو دا غین را غوڑی دی حن ذالک الجزع بفراقی کا یا رسول اللہ اغستنی پتا پسی جڑلی و صحابہ اکرام دا غی جڑا اور ایدلی وستا پا جدائے بانی خو اغستنی اغا ونی جڑلی یا رسول اللہ اغتنی جڑلی یا رسول اللہ زبستا پا جدائے ونی نجاڑم حضرت عمر وی فحن ذالک الجزع بفراقی کا یا رسول اللہ اغی تنی پتا پسی جڑلی و پا مسجد نبوی کی صحابہ اکرام جڑا اور ایدلی وا فا امتو کا اولا بالحنین الیک یا رسول اللہ ستا امت خو زیاد حق دار دے چی پتا پسی اجڑلی وستا پا جدائے بانو جن ابی ابی انت و امی یا رسول اللہ زما مور و پلار دے پتا بانی قربانی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے زما خوک پیغمبرہ ستا دا فضیلت تا پارا خدا کافی دا چیتے ہو پیغمبر وی نورم پیغمبرانو نورم انسانان دی اول اغی خطاو کی رست دا اغی دا پارا اللہ جل شانہو دا معافی اعلان حضرت آدم علیہ السلام اغا بوٹے ہو سکو لاغی نفسی ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین معافی رستا وا خطا مخ کیوا معافی رستا وا خطا مخ کیوا او دا سر طول انسانانو سر کی خطا اول کی معافی رستا کی یا رسول اللہ و از زمان مورو پلار دے پتا بانے قربان شی اللہ ستا معافی مخ کی ذکر کردے ستا خطای رستا ذکر کردے لعف اللہ عنکا لما اذنت لهم اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ جل شانہ دیتا تو معافیو کی تاولی دیتا داسی وی اللہ جل شانہ ستا خطا رستا ذکر کردے او ستا معافی مخ کی ذکر کردے ستا دا فضیلت تا پر دا خبر کافی دے یا رسول اللہ ستا دا فضیلت تا پر دا خبر دیر کافی دے چل اللہ جل شانہ لقد بعثک اللہ آخر الانبیاء اللہ جل شانہ تا آخری پیغمبر را لے گلے و ذکرک اولا او پا قرآن و مجید کی ڈنبیس تذکر ستا کردے و اید اخذنا من النبیین میثاقهم اللہ جل شانہ فرمائی کلے چمگا و آدھا و آغستا انبیاء کرامنا دیا غا مضبوط و آدھا و من کا استانا و آغستا و من نوح و ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ بن مریم و اخذنا منہم میثاقا غلیظا تیتا ٹولنا اخری پیغمبر رولی گلے و تذکرستا تا ٹولنا مخی کہ یا رسول اللہ ستا دا فضیلت تا باردہ خبر کافی دا یا رسول اللہ زبا ستا کما کما خبر کما زبا پتا بسی ولی نجاڑم ستا بجدائی بولی نجاڑم اللہ جل شانہ حضرت نوح علیہ السلام رولی گو دعوت یو چلو حضرت نوح علیہ السلام لغصہ ورلہ حضرت نوح علیہ السلام فرمائل یا اللہ رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا انکا انتظرهم یضلوا عبادا یا اللہ دا خبیصہ خلق تی تی تباہ و برباد کی کدی پاتی شدہ طول دنیا بخراب کی کلے چھے غصہ ورلہ حضرت نوح علیہ السلام یا رسول اللہ خیری کڑوی اور یا رسول اللہ حضرت عمر وی زمان مور اپلار دے پتا بانے قربان شی تاثر خلقو پا احد کے سو کلا ستا غاخون زخمی کلا ستا مخ مبارک زخمی کو ستا سر مبارک اگے مات کو دے خلقو اتا بیہوش اشوی دے خلقو بیہوش اکلا اتا جی کلا پا ہوش کرا لے فما زدت الا ان قلت اللہم اہد قومی فا انہم لا یعلمون تا صرف دوی جی اللہ زمان دا قوم دے ہدایت تو کہ وی بخیر دینی نفوئی گی حضرت نوح علیہ السلام خیرے کرو اخبال امت تا چو غصہ ورلا یا رسول اللہ تا صرف دوی جی اللہم اغفر لی قومی فا انہم لا یعلمون اللہم اہد قومی فا انہم لا یعلمون تا صرف خلقو پا طائف کی سوق لد تا بی اللہم اہد قومی فا انہم لا یعلمون یا رسول اللہ زمان مورو پلار دے پتا بانے قربانش اللہ کا حضرت موسیٰ علیہ السلام تا موجزی ورکڑی
ان ضرب بعصاك الحجر الله جل شانه موسى عليه الصلاه والسلام ده فرمائل تتدا قبل امصار اول دا گڈ بيوا فانفجرت منه 12 عينا دول السنيب دين روانش يا رسول الله دا سدون گڈ خبر نه يا موسى عليه الصلاه والسلام په گزار باندې د یو گټ نه دول السنيب روانش وي فما ذلك بأعجب من الماء الذي نبع من بين أصابعك دا لو خبر نوا لو خبر داوا کله استاد غوت مبارکونه الله جل شانو چینی روانه کړی موسى عليه الصلاه والسلام فمسا والي ود غټی نه چینی روانه شوی استاد غوت مبارکونه الله جل شانو چینی روانه يا رسول الله تم مور پلار دې پتا باندې قربانی حضرت عمر وي زو پتا بس ولې نه جاړم استاد جدای باندې با زو ولې نه جاړم حضرت سليمان عليه الصلاه والسلام له الله تخت ورکړو اغله بادشاہت ورکړو په هوا باندې سليمان عليه الصلاه والسلام اب غرزیدو په هوا باندې غدوها شهر شهر ورواحها شهر یو یو میاش پوری به غرزیدو په هوا باندې حضرت سليمان عليه الصلاه والسلام یو یو سفر به د میاش د سليمان عليه الصلاه والسلام یا رسول الله سليمان عليه السلام معجزه و ټیک دا او فما ذلك بعجب دا د هغه معجزین زیاته لو یو معجزه نو چې الله جل شانو تعالی براق تر کړو چې هغه ته په یو مایکرو سیکنډ کې د مکی مکرمینه بیت المقدس ته وړي او بیا د هغه ځای نه واپس په بسترې راوړي اغین زیات لوی معجزه خدا نه دی یا رسول الله اغی سپیډ ته هنر زی یا رسول الله نو پتا بس ول نه جاړو یا رسول الله حضرت عیسی علیه الصلاۃ والسلام له الله جل شانو معجزه ورکړوا چې مړی به راځوندی کول یا رسول الله دا ډیر لوی معجزه نه ده لوی معجزه خوستاوا چې يهودنی خزي اغی تعالی خوراک راوړو خوراک دعوت یې دلکړو اب اغی کې د چیلی دا اولې اچولو اغی نه باربیکیو کړو ستا مخه ته پروت اب اغی کې زهر ملو کړو ته یا رسول الله او صحابي غفلې تواجوله او تا چې یا رسول الله غوته ورولې تا ته د اغي چيلي د اغي ولينا आवाज راغله راغله چې یا رسول الله لا تاكلني فانني مسمومه يا رسول الله ما مخرم ما کی زهر ملو کړی دا غټه معجزه یا رسول الله یا رسول الله زو پتا بس ولينا جاړم حضرت نوح عليه الصلاه والسلام نه نیم سو کال دعوت او چلو وما امن معه الا قليل لك سند اغي سره ایمان راوړو یا رسول الله تا خو د ریش کاله مهنت کړو الله جل شانو د سه بهترین صحابه کرام جوړل جګنن ودریګه وې چې وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اف ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم يا رسول الله لك رزق تا دون مهنت کو الله جل شانو د ابوبکر صدیق اونتګي د حضرت عثمان اونتګي د حضرت علي اونتګي د اشرف مبشر اونتګي خلق تیار کړ یا رسول الله زبول نه جاړم ستا بجدايه باندې هدا ابوبکر صدیق سم منکو مجاړه